د هجرت په دریم کال په دغه کال باندې د حضور پاک یو درې واقعې نورې پیښې وې. یو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لور و حضرت حفصه هغې سره د حضور پاک د شعبان په میاشت کې نکاح وشوه. حضرت حفصه چې کله کونډه شوه نو عمر فاروق رضی الله عنه حضرت ابوبکر صدیق باندې حضرت ابوبکر صدیق ته ووی چې زما لور حفصه کونډه شوې ده، که ستا خوښه وي نو تا ته به یې په نکاح کو. هغه غږ ونه کړ، خاموش پاتې شو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وایي چې زما زړه کې د ابوبکر نه ګیله پیدا شوه چې یا به دې قبوله کړې وه، ها به دې کړې وو، او که دې نه قبلوله نو ویلې به دې چې زه نه کوم، دا خفګان خبره نه ده، نو ته چپ پاتې شوې، زه دې تمه کې وساتلم. دو درې ورځې پسې حضرت عثمان رضی الله عنه ته ووایي چې زما لور حفصه کونډه شوې ده، که ستا خوښ وي تا ته په نکاح کوم. هغه وایي چې عمره ډېره ښه خبره ده، خو دې وخت کې زما واده ته او نکاح ته جت نشته. حضرت عمر وایي وی عثمان ته غصه نه وم، ټیک ته یو انسان نه نکاح نه کوي، واده نه کوي، او صفه ووایي چې نه کوم واده، نو د خفګان خبره نه ده. خو حضرت ابوبکر صدیق ته په دې غصه هم چې نه یې ښه وکړل نه یې نه وکړل، وی چې څه موده تیره شوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نه پخپله مطالبه وکړه د دې خپلې لور د حفصې. ما وی ډېر زیات خوشاله شوم، ډېر خوشاله شوم چې شکر دی چې زما دا لور د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کې راشي. نو د شعبان په میاشت کې د حضرت حفصې رضی الله تعالی عنها د نبی علیه السلام واده شو. اوس په شریعت کې تاسو باندې به هم دا خبره ناشنا لګېدلې چې یو انسان په خپله چاته وی لور درکو، دا په شریعت کې منع نه دي. د چا لور پیغله ده او څوک یې خوښ دی، د هغه ته ویلی شي، د هغه پلار ته ویلی شي، د هغه ورور ته ویلی شي چې زما دا لور ده او تاله په نکاح درکوم، یا ستا زوی لی ورکوم، یا ستا ورور لی ورکوم. لیکن زمونږ په وطن کې کرې داسې لوبه وکړه، زمونږ رواج غلط دی، نو بیا ټول عمر هغه جینۍ ته پیغوري، ته به ورسره خوکې، ښېګړه به ورسره وکې. دا خو لویه ښېګړه ده چې څوک چاته وایي دا لور درکوم، په لور اولاد خو څوک تنګېږي نه. تا ورسره ښېګړه وکړه، دی دې خوښ دی، ګوره مینه دې ده ورسره، او تا لور ورکړه. ټول عمر بیا پیغور کوي وی پلار سره د ډوډۍ دې نه وه، پلار نه شوې ساتلې، ګوره ماته په نکاح کړې، ډوډۍ و سره نه، تا کې دا چلو، تا کې دا چلو، دا کې دا چلو. نو ټول عمر هغه جینۍ ته زندگی تباه شي او د پیغور شي، په دې سنتو عمل نشي کولی. دې زمانه کې پکار دي چې موږ د حضور پاک په سنتو عمل وکړو، خو رواج د خلکو ګنده غلط رواج د سنتو مقابل روان دی. یا نبی علیہ السلام په خپل عمر ته وچې حفصه کونډه شوې ده، که ماته په نکاح راکې، ځکه نو سه څوک چاته وچې د لور په نکاح راکې. کنه دې کې شریعت کې څه قباحت خو نشته، نه پکې ګناه شته. او که اوس دې چاته وچې د لور دې په نکاح را، یا د خور دې په نکاح را، او خو وګوره کنه د سترګو کې حیا نشته، او دا دې ګوره ماته په مخامخ وي لور په نکاح راکې، بے حیا دی او زمانه نه شرمېږي، سترگو کیا یا نشتا، شل خبر بدرتا ہوگی. حالانکہ شریعت کے پدے کے حس پابندی نشتا، قسم بکم ہم دا شریعت دا حضور پاک پا سنت و دا صحابو پا طریقو عملو کو جن کے مشکلات بنی، جن با سان تیری کی ممدان تا پقبل زندگی گرانا کرے دا. نو پا درے مہجرے دا شعبان پا میاش کے دا بی بی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سر نکاو شوا، او اغا ام المومنین دا مسلمانان امور خدیو گردونو. هم په دغه درېمه هجره کې د رمضان په میاشت کې د حضور پاک مبارک نوسه حضرت حسن رضی الله تعالی عنه پیدا شو. په پنځه لسم رمضان دی پیدا شوی، چې د حضور پاک ډېر زیات خوښو. او چې څنګه پیدا شو، یو بیبی راوړو نبی علیه السلام ته په غېږ کې کېښود.
او حضور پاک په خله مبارکه کې کجوره اوچپلا ګوټی کې وته خانه کوي او هغه فورا د حضرت حسن په خله کې هغه ګوټی کې خوده. یو بی بی خوب لیده وی صاحب یو خطرناک خوب می لیده ده وی سه خوب ده وی خوب می دولید چه ستانه می ده غوخ یو توتر اپریکلا او غیق که میرا توان چولا ستانه می ده غوخ یو توتر اپریکلا او غیق که میرا توان چولا صاحب داس خطرناک خوب می لیده لیده حضور پاک و تاوی داخو خطرناک نده دا خو ډیر بختور او برکتی خوب دی وی د فاطمه بزوی پیدا کیږي ادمه د غوخي ټوکړه او ستا لاس کې به پیدا کیږي ته به دایي او وروړو دماغ کې به غورځي امت تاسو شو د بیبي فاطمه زوی پیدا شو حضرت حسن هغه بیبي خدمت او وروړو رسول الله سلام ته غږ کې خون وی دا دی دا خوب تعبیر او پته ده ته لګي دریم بلا واقع چې پکې پیښه شوه نو شراب خدای د شوال په میاشت کې حرام کړل. شراب دغه وخت پورې حلال ولی خلق بلدو دا خو د نشې شی دی. یکدم کې خلکو ته ویلې وې چې هم به مسلمانی قبله وې د بوتانو عبادت به پرېږدی هم به دا ګناک نه کوې دا به نه کوې شراب به نه څکې نو بیا به خلکو باندې خبره ګرانېدله نو ورورو په قلار قلار خدای پاک شراب حرام کړل په طریقه لومبی حکم راغی یسالونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اسم کبیر و منافع للناس وی یرا خشم ندی فیدیم پکشتا خو خشم ندی گورا فورا حرمت را نگی نو بعد چی اخیار صحابه و مشران اغیوی چی فیدی پکشتا او نقصاناتم دی راش زان تی ساتا نو بعد صحابه تی زانو ساتا بیا دویم حکم راغی یا ایها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى چه کله منس کوي شراب بنسکه نو بیا بعض صحابه وي چې کدا خو نو بیا به د مانځه په وخت په مونږ ولې حرامې دل نو نور امتزان نو ساتو نو دا غیر نه پس بل حکم راغی ان بل انصاب والازلام څنګه دي خمر والمیسر رست راځي رش من عمل الشیطان فاجتنبوه بس حرام شو نو په شوال درې مهجره کې دا حکم راغی چې حرام شو نو صحابه خو به فورا عمل کو حضرت انس وای وی ما خپلو ترونو تا او خپلو مشرانو تا شراب اچول امې پسکل او فضیخ و توی فضیخ په دوات سره دا د کچو کجورو شرابی او قیمتی شرابی وی په مدینه منوره کې په دغه زمانه کې د کجورو شراب به ملاوېدل وی هغه مې پسکل وی دې کې یو سړی آواز وکړ چې ای خلکا شراب حرام شوی دی بس خمر ورته وی شراب حرام وی چې د مدینې کوسی د اوبو د شرابو نه ډکې وې خلکو چاټې واړولې او د مدینې په کوسو کې د دې شرابو داسې لختي بېدل او ما تا اگر ترونوی ورشد آواز دسته دی وی چه رووتم می چه شراب حرام شو ای باس لان دی لوخیو قردول وی چه دا چاٹه وانا وا چاٹه موانو لی حل تا یو جمعات تی دا احد پلارا که رازی مسجد فضیخ وطا وی چه کم زی که دا حکم اگی وارد او اگر شراب تویکلل نو پا اگر دا جمعات جوڑ شوی دی مسجد فضیخ وطا وی دا دا درم حجره دا حضور پاک مبارک واقعات پسلورم هجره کې چې څلورم هجری شروع شو نو یو سو عظیم واقعات پیښ شوی دي اسې خلوی تاریخ د ټول د تنوع باید چی د غټه غټه خبره درته کوم. یو کافر خالد ابن سفیان یو ظالم کافر هغه به د پیغمبر علیه السلام خلاف پروپاګاندا کول او حضور پاک پسې به سپکې وي او بد به وي او چې د نبی علیہ السلام نوم به ډیر په بد واغشته اوسم د چاچا سره روانې نو په هر مجلس کې سپکا وای نو دی خالد ابن سفیان په هر مجلس کې د نبی علیہ السلام بد وې سپکا به وې او حضور پاک ته واغه خبره را رسیدلې ډیر زیات نبی علیہ السلام په خپه او چې پیر ما باندې اسلام نه راوړې او مسلمانې ګنا نو سپکی ولې وې او بیا د دې د پاسا هغه یو لخر تیار کړ د خپل قوم او ویزو په مدینه حمله کو او کنزل به کول د نبی علیہ السلام مبارک پشان کې
یدو پا بدیل مانے حملہ کو نو حضور پاک تا چاوی چا غس پیر چا تا پس کنزل کئی او پا ہر مجلس کی رسپک کوئی اپا مدینہ حملہ کئی نو نبی علیہ السلام ویر سوک بدا سے پیدا شی چلار شی و دی مردار کی و دا سر تپرے کی پا مدینہ سر پارا حملہ کئی تپریش او خپل دین دی پیشا ما سر سر ظلم کئی نو یو صحابی پاس ہے حضرت عبداللہ ابن انیس رضی اللہ عنہ اگر دا اللہ رسول ما تا دواؤں کا لانا مور پسے صحابہو کڑی رضا بردست بہادری و بہادر خلق و او دا اگوی سوچم دا قو چیزا که سالے میں ملک غازی بشم او کزم ملک شم شہید بشم او دا شہادت خو قرآن شریف کے او پا حدیثو کڑیر بے فضیلت را گلے دے وی سیب دوا کا وور اغلم پے وی دا اللہ دے مددو کا چی حضور پاک چاہتا مخ مخ دعاو کی چی اللہ دے مدد وکا اگر کی بیاد رد کی دوسی دیوی لانم داغ خالد ابن سفیان لاقیتا اس یو صحابی چی وردی سونا گران کار دے یوادی چی وردی او اگر پا دی سوچ کے لگیا دے چی لخکر تیاری او پا مدینہ دا حملے کوشش کی دا گیر چا پیر قبیلون و علاقون و بندون خلق را گنڈی گی چی منگ پا مدینہ بانے حملے کو وی بس غلی غندی سے طریقہ میں جوڑک لوزان میں ورو رساو وی چی ورو رساو چی ٹس میں ورک سر میں تے ہوا اور آمنڈا مکڑے چی سر میں تے ہوا سر میں اونی وا پلاس کے سر میں مرونی وا اور آمنڈا مکڑے وی چی آمنڈا مکڑے خلق را پسے دے از امونگ مشر از امونگ سردار چا ملکا اور سر امتی اوڑا وی دا اخورون دی گنڈے دی یو گنڈے شاعت توشم یو غارو پکے پاک غار ورننا ہوتا چی پا غار ورننا وطا ما اللہ و سر اس مدد کی حضور پاک دعا کردی دا چی خدا دی مددو کا دا غار پا خلک فورا جو لاغی راغی و جالی پاکی جو لکلی لکسین چی نبی علیہ السلام حجرت کو او دا غار سور پا خلک خدا بوٹی زرغن کو جو لاغی پاکی جالا وات چولا فورا جو لاغی راغی و جالی پاکی جو لکلا خلق مندی ترلوی علک سریس شو وی دی گنڈے شاعت تاو شو چی گوری نشتا وی علاقہ دے غار کے بھائی چی وی قتل وارشک دے غار کے ننواتے دا جولاگی دا جالی بنروانے دے دیکھے خو بلا جالی دا جولاگی یو جالم ندا دا اب سنگا پا دی ورننواتا دا جولاگی جالی روانے نشوے نو اغیت لال الخوارشو یو خوامنڈے وی بل خوامنڈے وی دا صحابی وی عبداللہ ابن انیس رضی اللہ عنہ وی در وزبا چتا غار کے پٹو ما او دا شپی با میں مزل کاؤ دروازے با بیا چا تا غار کے پٹ شما او دشپے با میں مزل کاو او اس حضور پاک مبارک تا اللہ اطلاع مورکلا صحابو تے اوے وی اغا خالد ابن سفیان ظالم چی ما پس کنزلے کئی او پراپیگنڈے کئی او دا مدینے خلاف لخکر جوڑی وی اغای مردار کمڑے کسرے تے پرے کر حل تا اس پا مدینہ شریفہ کے حضور پاک صحابو لے اطلاع ورکلا او دے سے با وی دروازے با میں پٹو کے لختو کے با پٹو ما او دا دا سرم را سارا دے اسو ادی مردار او ایدا شپی با میں مزل کاو راغی مدینے منوری تا چرا رسید حضور پاک تیغا سر پا مبارک تیغا سر پا خپو کے خود وی سیب دا دا آغا پلی دا دا آغا خالد ابن سفیان سر دے میں تے پرے کاو نبی علیہ السلام دیر خوشحال شو او شکریہ دا اللہ داکلا او یو کونٹے و سراوا یو کونٹے و سروا اغیر دی صحابی لورکل عبداللہ ابن انیس لا وی ہاں دا کونٹے والا تخسر بہی فی الجنت فا ان المتخسرین فی الجنت قلیلون وی دا کونٹے والا تب جنت کے پدے کونٹے گرزے نانا جی تب گوڑے جنت کے گوڑ شل نشتا خدا بستا یو نخی اسم بازی خلقی دی فوجانو دی جرنیلانو سر دی مشرانو سر یو چوکا گندی وی یو سٹیک و سر یا بازی خلقو سر سے ددغد وجینا یو چکونٹے وی اغلاس کی راہ تاوی را تاوی پزمکی نی لگی شوق دا پارے ساتی نوی پدازا وی جنت کے بدا کونٹے لگی او پکی بگر دی او وی جنت کے کونٹو والا خلق دیر کم دی حضور پاک و تا فرمائی او دوے متسوئی وی عبداللہ ابن انیس وی دا کونٹے بستا دا قیامت پرز نخی پدی بدی پی جنم قیامت پرز بدا کونٹے ستا نخی پدی بدی پی جنم نستا نخشوا دغی صحابی حضور پاک مبارک او دعی متوکلا
ډیره دعای مو ته وکړه د جنت د تلو دعاګانې مو ته وکړې نو هغه بیا د دې کونټه حفاظت کو چې دا رانه ضایع نشي رکه نشي تر مرګ پورې د هغه کونټه حفاظت وکړو هغې صحابي او چې کله وفات کېده نو وصیت یې وکړو وی چې ما کله په قبر کې خخ کې دا کونټه ما سره کېده نو چې قبر کې کله خخ کړه نو هغه کونټه م ورسره کفن کې کېښو د دفن یې کړه ورسره دا یو واقع پیښه شوه ګوره تاسو ته خپل اندازه ولګېده چې د صحابو بادري څومره وه د صحابو د حضور پاک سره مینه څومره وه یک سر په غونډ کلي وردي او د کلي مشر وجني دا خو اسانه خبره نه ده دی کې خو به خپل سر بیلې او بیا څومره مشقت کوي او نبی علیه السلام له ځان رسوي او بیا حضور پاک د ده د مینې کومه نتیجه ورکوي کونټی د حضور پاک چاله چې حضور پاک کوم شی ورکړی دی هغه به پرې فخر کاو وی دا مال ده دا توره مال هغه راکړې ده دا جام مال حضور پاک مبارک راکړی دی صحابه و پی فخر کو چې دا د رسول الله مبارک نه خدا اوس چې چاله او سړی په تحفه کې یو شی ورکی پلار ورکی استاد ورکی یو پیر ورکی یو نیک سړی ورکی هغه ځان سره تحفه ساتي که نه ساتي فخر پې کوي که نه کوي نو چې د دواړو جهانو مبارک سردار یو شی چاله ورکی په هغې به څونه فخر کوي نو یو دا واقعه پیښه شو په څلورمه هجره کې بله یو په محرم کې بله یو واقعه پیښه شوه په څلورمه هجره کې د سفر په میاشته کې هغه داسې وه چې مدینې منورې ته څه بعضې ظالمان رالل او چې څنګه رالل نو د ظاهر کې خپل اسلام ښکاره کړه او حضور پاک مبارک ته موږ مسلمانان یو عدل او قارا د دې خلق رجیع دا ګیر چاپیره د مکې او د مدینې په منځ کې بعضې خلق اوسېدل قبایلي خلق او بدماشان اجرتي قاتلان دا ځای په ځای په خوارو او غله ډاکوانو چې قافلې به تلې دوی به لوټ کولې او چې څوک به یې ومنتل مال به یې ترې واغېسته او چې چا ته به هم د کری د قاتل ضرورت و نو به دوی له به یې پیسې ورکړې دا به ورسره لس او شل کسان لاړل او جنګونه د بل دپاره به یې په کری جنګونه کول په پیسو به جنګونه کول د مکې کافران چې کلم د حضور پاک خلاف هغوی لشکر کشي کړې ده نو دا د کرې ټټوان به ورسره و دوی له به پیسې ورکړې او دوی به پیسې واغېستې بس پیسې به یې ورکولې او مرګونه به یې کول قتلونه به یې کول ډاکې به یې کولې او د نبی علیه السلام خلاف به د مکې خلکو پیسې ورکړې او تورې به ورسره به ګرځېدل به نو دا خلک چې و دوی دا قبایل دوی صلاح وکړه د مکې خلکو ورته وې چې په بدر کې زمونږ بعضې مشران مسلمانانو وجلې دي او په احد کې زمونږ بعضې مشران مسلمانانو وجلې دي د هغې بدل به راله څنګه والې دې سره په پیسو خبره وکړه هغې وی داسې کار به وکړو چې لاړ به شو او مونږ به مصطفی علیه السلام ته کینو مونږ به ورته ووایو چې مونږ مسلمانان یو او بیا به ورته ووایو چې صاحب زمونږ ټول قوم مسلمانېږي یو څو کسان قاریان راکه عالمان چې مونږ یې بوزو زمونږ قوم ته اسلام وښی نو په دې بهانه به مسلمانان روچت کړو نو چې راولو نو په تاسو به خرڅ کړو پیسې به راکې او تاسو به د خپلو سردارانو چې احد او بدر کې مړي د هغې بدلې به ترې واخلې وی بس ډېره ښه شو نو یو څو ظالمان لاړل مدینې منورې ته او حضور پاک ته وی صاحب مونږ مسلمانان شوي او زمونږ قوم هم ټول مسلمانېږي ډېره ښه ده حضور پاک خو په اسلام د خلکو خوشحاله ده وی صاحب زمونږ قوم ډېر دي تا ته پته ده او ګیر چاپېره قبایل دي او ډېر په بدعملو کې مبتلا دي نو که تا یو څو کسان قاریان راکړل چې دا مونږ بوزو او په خپل کلي کې به یې دېره کړو نو خلکو ته به ایمان او اسلام هم وښیي ښکلی عقیده او عمل او اخلاق به هم وښیي ټول خلک به مسلمانان شي او زمون قوم خو کېږي مسلمانېږي یو څو کسان راکړه نبی علیه السلام خوشحاله شو وی ډېره ښه ده نو یو لس قاریان یې ورسره ولېږل هغه قاریان هغه زمانه کې به قرا او عالمان و لس عالمان هغې وی صاحب د عاصم خو پکې خامخا راکړه عاصم ابن ثابت انصاري دې چې و ښکلی قاري و اواز یې ډېر ښایسته و او ده په احد کې یو سړی سلافه یو ښځه وه د هغې پلار یې وجلې وو هغې سلافه
و تویلیو چې کدا ما د پلار دا قاتل دا عاصم امرا وسته نو زه به دومره پیسې دله درکو نو هغې دې ځکه مطالبه وکړه وی صاحب د دې عاصم آواز ډېر خشته دی او ښکلې قیرت وی دې خو پکې خامخا راکا حضور پاک وی ډېره ښه ده دا لس کسان قاریان دا نبی علیه السلام دغې خلکو له ورکړل وی زه هغوی ته مسلمانۍ او دین ښایې او دعوت ته اسلام چلوی او تبلیغ د دین کوی او چې ګیر چاپېره کومې قبیلې ټول ته دین ښایې او پټ وته حضور پاک یو بله ډیوټي مواله کړه وی موږ له لږه جاسوسي د مسلمانانو کوی ځکه چې ګیر چاپېره دشمنۍ دي او د مکې خلکو سره دشمنۍ دي نو دا جاسوسي م کوی که چېرې د مکې والا خلکو بیا په مدینې د حملې اراده کوله یا بلې قبیلې کوله نو موږ ته به اطلاع رارسوی هغې وی ښه دا لس قاریان صاحبان د قرآن لستونکې دا علما د صفې خاوندان چې حضور پاک سره په صفه باندې ناستو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به دین او قرآن زکو دی ورسره کړل چې لاړل هلته یو قوم بلو نحیان دا بدماشان ما درته وختي وی هغوی ته خو پته وه چې په څه طریقه په دوکه به مسلمانان راولي دا چې کوم تلي و ورپسې د دوی نه یو کس چېته ځان لشو بس بانه باندې او هغه قوم ته الوی چې لس مسلمانان هم را روان کړي دي وی کوم ځای دي وی فلان کې ځای ته هم را رسولې دي وی زه ډېره ښه ده نو دوه سوه بدماشان ورپسې راووتل دا صحابه خو غریبانان روان دي چې موږ خوشحاله دي چې د دغې علاقې خلک مسلمان شوی دی همونږ ورته دین ښایي دعوت به ورته ورکو تبلیغ به وکړو خوشحاله دي او هغې دوه سوه کسان ورپسې راوچت شو نو قدمونو نښو ته ګوري د قدمونو نښو ته نو د لسو کسو قدمونو خو پته لګي وی تاسو نه کوم ځای بیل شوي دی هغه یو کس ته وی وی دې ځای پورې ورسره زه یو ځای رالم په دې لاره لاړل نو هغوی ورپسې روان شو نو یو ځای کې دي کجورې خوړلې وې د صحابه د مدینې نه ځان سره راوړې وې د هغې ډوکي پراتو چې وی کتل دوی به پېژندلې کجورې او د کجورې ډوکي به یې پېژندل هلکه وی دلته یې کجورې خوړلې دي ښه دې ځای نه مخکې چېرته تللي دي چې څو پسې لاړل نو صحابه سره میلو شو اوس صحابه لس دي دا دوه سوه دي دا بدماشان او په دې دوه سوو کې سل تیرانداز دي د غشو ویشتو والا دي و چې صحابه ولیدل اوهو دا خو موږ سره دوکه وشوه موږ خو یې په دوکه راوستو موږ ته خو یې وی چې زموږ قوم مسلمانېږي دین به ورته ښایې او دا خو یې راپسې بلا بدماشان لښکر راوسته نو صحابه یو غونډی وهغې ته دې وختل دا دوه سوه کافران ته ګیر چاپېره تو شو ورته یې وی تاسو خو موږ سره دوکه وکړه او حضرت عاصم رضی الله عنه د الله په دربار کې سوال وکړ الله تعالی سوچت کا اللهم اخبر عنا رسولك خدا خپل پیغمبر زمونږ نه خبر کا مونږ ګیر شو مونږ سره خو وسلیم نشتا او دا دو سو سره مقابله به څنګه کو اللهم اخبر عنا رسولك اے خدایا زمونږ نه خپل پیغمبر خبر کا بس نبی علیہ السلام مبارک دغه سی په جمعات کې ناستو او په سترګو مخې بدل شو او سترګو نه اوښکې وبېدلې صحابه وی څه چل دی د الله رسوله وی عاصم او د هغې ملګرو سره دوکه وشو اوس جبریل هغې ماته دوکه وشو ظلم وشو او ګیر شو اوس داسې ځای کې دي چې صحابه مدد لم نشي ورسېدی خو مکې ته نږدې خلک دی سوونه کیلومیټر مزل دی ستړی ستومانه خواران ګیر شو خدایه سوچ اوس به څه کېږي او غریبانان ستړي دي او غریبانان بے سپلو بے جامو دي او په جدا مقصد لاړل او گیر شو مسافر دي خدایا تاسو شو چې گیر شو دا دعا وکړه هغه خدای قبول کړه حضور پاک ته خو اطلاع را رسیدلا د کافر و تسوي الکه وي مونږ تاسو استقبال لراغلي را کوشه څه درته نه وایو دا هغې مقصد ده چې دا لس جمدي ونیسو نو په مکه باندې په کافرو خرڅ کړو بلا پیسې به پی وګټو او د مکې کافر به د خپلو مشرانو په سر کې یو مړ کړو حضرت عاصم چې دا کم مشورو هغه غم دی ورته څه وایي وی مونږ تاسو استقبال له او ورته وایي استقبال له چې څوک راځي نو تورې راوړي نیزې راوړي استقبال دې ته وایي خیر پوه شو پې
و تیوی را کزی گی با امن در کوز ایسم دا تنوائیو حضرت عاصم مرگلو توی وی انی لا انزلو فی عهد کافرین وی دخو دا کافر امان نقبلو دا کافر امن نقبلو دا دو کباز دی یو دو کیرا سر دو کچی پا دو کیرا وستو اس با مونگ و توائیو چی مونگ لامن را کد وی با دو کرا سر کئی وی بزخو با اغی پور جنگی گم چی ترسو مل شم مرگرو وی مونگم دا سکو نو جنگ شورو شو نو او کسان پک شیدان شو یو دا غا عاصم شید شو دا چی کمی مشرو او دی عاصم دا خودی پا دربار کیو سوالو کن اللهم انی احمی دینک الیوم خدای زنن سار دین افادت کو تا چه مرم خودی دا پارا مرم که اس میں دا کفر کلیمہ وی غگم راتا نکل خدای نن زستا دا دین افادت کم فحم لحمی بعد الموت خدای زن مرگ نپس زما دا غوخو افادتو کی دے والی ہوئی دے زکا ہوئی چه آغا دا چاپلار دا پا حد کی وجل و سلافا اغی قسم خواللیو سلافا بنت سعید اغی قسم خواللیو وی دا عاصم دا سر پا کوپلے کے با دا شراب سکم تر سوچ می دا سر پریکلی نی او دا سر دا کوپلے دا جام می کسکلی نی او پا دے که می شراب نیس کلی نبا سبرے گم ارسو نا پیسے چلگی خود با دا چل کوم نو زکی و تاوی چی دا عاصم منگل راوالا دا تا پتاوا نو دیو دوی دا سو وی خدایا احمی دینک الیوم زنن ستار دین فادر تا پار رو تیم فحم لحمی بعد خدای دا مرگ نا پس زما دا غوخ و افادتو کے زما دا وجود افادتو کے او یا اللہ زما پا دے سر کے ستا قرآن پروت دے دا قرآن حافظ دے قاری دے دے سر کے دے مازغو کے ستا قرآن پروت دے نو چی ستا دا قرآن پا جام کے خدای دا با خدای زمان بیزتی وی ستا دا قرآن بن بیزتی وی نو خدای زمان دا دے سر پازتو اللہ دعا قبول اکلا صحابہ دعا خدای پا قبلی شہید شو او کسان خو شہیدان شو چی سنگ شہیدان شو نو او ادری کسان حضرت خبیب رضی اللہ عنہ ابن عدی حضرت زید ابن دسینا رضی اللہ عنہ او عبداللہ ابن طارق رضی اللہ عنہ دا درے کسان اغیوی زیرا زان سلا وجنو کچھتا امن اراکو جمدی بچ شو وجود خوریر خوب دیکن زان نو اغی درے والو زان ورکا چو سنگے ورکا نو دا عبداللہ ابن طارق اغوی تلا پلے راواغش دا لندے مزے راواغش تا لاسونے والا شاعتا تلل او اغیوی داخم دوکاو کلا ما سرا تاسو خوی چی امن در کو او تاسو خوست ما تلے وی زد سر نزم جگل جوڑا شوا اغیر اخکا دینتا اغیر اخکا اغریب ملتا شید کا باقی دو کسا پاتی شو حضرت خبیب اغیم بوتا پا مکہ کی خرس کا او حضرت زید ابن دسینا ام پا مکہ کی خرس کا او دا دی عاصم نوزوی سر پرے کئی کہ دا سر یوسو او پا غسولا فخضا باندے خرس کو نو خدای سے چلو کا اللہ دا تور مچے نری دا غٹے دا پا داغ کی چی زنگلونو که دا غٹ طور مچیوی دا خطرناک ارالی او پا دی لاشونو دا پاس گرده دی پا دی اتو وارو لاشونو دا سی پی گرده دی چی بنگار دی نو مچولا سوکرات لیش نو خلکو ویلک که دا سی باوکو چی دا سرونو باتی پریکاو دا دی عاسم نمان پریکاو نورارم خو دا شپی زکا چی اس خو مچی دی او دا شپی خو مچی خپل جالی تزی بیا خپل گبیل لزی نو دا شپی که دا مچه لرشی نو بیا براشو دا سرونو بطی پریکو نو پا مکه که بی خرس کو جدا ساسوا دا پلارانو قاتلان دی اللہ سے چلو کو دا ما خام نخده باران شو رو دا شپی بارانو شو دا سی باران پروردگارو کو دا سی باران دا سی شیبی باران چی دا آغا لاشون دا سی غیب کلل چی تر نن پوری پتاو نلگی دا چی دا آغا تو صحابو لاشون کم در ابتلالا دیر خدای قدرت ورنه که پده مانده چه ده مسلمانان و سرون پری که و پی خرسی که ادوه کسان چه مکیت بود لخرس اکلن حضرت یاو حضرت زید ابن دسینا رضی اللہ عنہ دا چا واقشتا دا دا امیه بچو واقشتا صفوان ابن امیه دا که دا امیه مردار کلیو وجلیو اغیو واقشتا او بس اغیخ و تاڑو صبرو نکو
او نیغی دا مکی مکرمی دا حدود و نبار اوست تنعیم و تاوی چه کم دے که مسجد عائشه دے او خلق دا غینا اسم دا عمری نیت کی اغیت زمین حلوی ندی علت زمین حلت دا حرم دا حدود و نبار اوست او علت کی شید کر او چه کم وقت کی شید کی نو بار او چت کر او پا ستن پوری او تالا برا او پنیزوی او سوی چه ساته او باسی نو ابو سفیان ولرار داغا وقت که دا مکی دا کافران و سردارو روز تو خده مسلمان کرده و داغا وقت که خلوی دشمن ده راغی وی عاصمه وی زیده وی یورمانو که نو پریدو ده یورمانو که نو پریدو ده وی سارمانو کم وی داسی وای چه ارمان چه زما پا ده دلتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا تکی دا خلینو باس پریدو ده او پا دی ٹکی خو ستاسو دا پیغمبر دلتا نرا رسی او تا پی خلاسی گی دا قصی وای که دا ما پا دی غدل تا تللیو او ما دا خپلو خزو بچو سر خوشالی تیرو لیو دا سکون جن نو سخبا وا دم رو آیا چو دی اوی حضرت عاصم برا تللی شوی دی او پا جوش کرا گی وی ابو سفیان سدی وی وی زما دی قسم پا خودی وی چی که زما وجود تکلی تکلی شده می خواه خدا او که دا حضور پاک پی مبارک تا از غیر در نکی گی نو ام نشم برداشت کول یو غل از غیر و تر نوزی ام نشم برداشت کولی زری تکلی تکلی شم خوشی دا غخ پی تا از غیر و غن در ننشی دادی سخبر اوکلا ابو سفیان مرگرو تا بی وی قسم دی که دا محمد داسی مرگری مالی دلی صلی اللہ علیہ وسلم داست جان نصارات دمرا عاشقان دمرا مینے والا پا دی پوٹے خبر زدہ پیغمبر دلتا نرازی خودی پی خلاسی گی برداشت نشی کولی دخ پل پیغمبر خلاف دخ پل پیغمبر خلاف یو خبر نشی زغم علی دمارون نن منگا سنگا کر نن کلاو کلاو زمان دا نبی علیہ السلام سپکاوی کی گی تاگر دا دین سپکاوی خود آگر سپکاوی شو کرنے داغه د دین سپکاوی کیږي داغه په مدرسه کې خداغه دین خود لیکيږي مدرسه سپکاوی کیږي داغه علما هم داغه احادیث او داغه دین خلکو ته خی کنه هغه علما سپکاوی کیږي لکه زما د زوی چې څوک سپکاوی دا چا سپکره زما سپکه ده کنه او لکه بمخ کې لاړ شم زما شاګر چې څوک سپکای دا چا سپکاوی دی زما سپکاوی دی نو دا علما خود پیغمبر شاګردان دي داغه دین خلکو ته رسي سوچ مونږ نه دی کړی ګوره لیک سوچ سرکارو که قاریان حافظان عالمان دا خود پیغمبر وارثان دی خود پیغمبر اولی شوی دین خلکو تا خواهی خود پیغمبر مبارک شاگردان دی خود شاگرد دا شاگر شاگردانی دی نو دا غصب پکا چه دا دا چه اسب پکا دا دا حضور پاک نو تسنگ دا حضور پاک سرمی نلره مدرسه که خود آقا دین خود لیکی گی کن مدرسه که خود مولا خپل زان لسشه نده جور کلی که تنخالی خو غریب به بچی بس خوری خام خواب اخلی تنخال خو فیده خوی داره چه خلق داده حضور پاک دین و رسی قرآن و رسی حدیث و رسی شریعت و رسی فقه و رسی دا مقصد ده نو گوری یادو ساته پیغمبر تا یواد کنزل کول دا پیغمبر سپکه نده داغه دا پیغمبر سپکه ده خو دا پیغمبر وارث تا کنزل دام دا پیغمبر سپکه ده دا پیغمبر چه کما مدرسه که دا پیغمبر دین خود لیکیگی اگه مدرسه ست سپکه ویل دام دا پیغمبر مبارک سپکه ده او چه دا حافظان او قاریان چه مترسی دا غیس پا قدم دا پیغمبر اس پا قدم مسلمان چیئے او دا حضور پاک سر دیمین ای نو چی سوک دا حضور پاک دا دین خدمت کئی کم از مکہ که دا حضور پاک دا دین خدمت کئی گی کم خلق دا حضور پاک وارثان دی دا غد دا مخب دا غی خلقم قدر کئی دا بست ایمانی زمارونو نو اگا حضرت زید ابن دسین غریب خوئے پا دیکی شہید کا حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ اغه یو چا باندې خرڅ کړیو د حارث لور دا رستم مسلمانه شوی دا اغه وای وی مون په بیا واغشته چې مون به د خپل پلار په قتل کې ملکو دا مون پلار یې وجل نو دا حرم اشهر حرم وتوی دا محرم په دې کې بدوی دغه نکاو وجل نکول وی مونگ وی چی دوری که دا میاش دا تیرشی نو بیا بی وجنو نو وی مونگ کور تللیو پلی باندیم پا زنزیرم پا کور که تللیو دا حضرت خوبه
رستو بیا چی مسلمان شو قصه کی وی والله ما رأینا اسیرا قط خیرا من خبیب وی قسم دے که دا خبیب نا بہترین قیدی من پا دستر گولی دل لقد رأیتو یوما یأکلو عنبا وی یورز ما اولد چی انگوری خوالد وما بمکه من سب او په دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې میوام نه وا وی وانه لموسق بالحديد او دی په زنجیرم تړلې شوی دی د اوسپنې په زنجیر نو مکه کې میوام نشته او د اوسپنې په زنجیر تړلې شوی دی نو دی میوې پسې کم خوالاړ مونږ خو نه ورکړې زمونږ خو دشمن دی مکه کې میوام نشته وانه لرزق رزقه الله خبیبا ویدا اگر روزی و چه خدای حضرت خبیب لور کول انگور بولا خدای غنچک ورکا بی بی مریم ماشوم دا اغیل خدای پاکوا دروازه دن نجرنده دروازه دن نروزی ورکولا که بینا ورکولا دا اگر اللہ ورکولا نوی چه کلا منگ دی وجه ویدا مرگ نمخ که دا منگ لا دا منگ تاوی چه یو چال را کیرا لچه زپا غیر اخپل صفحیو کم نوی ما ولی یو چال ورکلا نو عزت د کور کار مې کو په هغې کې مصروفه شوم وی د ما یو ماشوم بچی و په خلکو سرو رو ته دی خبیب له ورورسېد وی چې ورورسېده دا د ما ماشوم بچی وی چې ما داسې د کور د کار نه وکتل وی د ما هغه ماشوم بچی اوس خبیب دقسې پرون کې نولی دی او وی چاړه مو سره کولاو ده وی بس ما فریاد شروع کړو چې دا سوشو دشمن مې دی اوسې بوزو او وجنو یې او زما بچی ولا خدای ور وسته دا سو شو او چاړه مې ور کړی دا چې به دې په خپل سنت والی او دا سما ماشوم ورغه ورکه بل کس وکنه په دې ماشوم میدان بچ کولې شو بس ویلې به چې ما پرې دې کنه ماشوم نه لالو ما پرې دې یو زه ته رسم چې زه په امن شم ماشوم بده تکې نوم راشه به بوزه لیکن اغا خبیب چې وته سنگ او قتل دی خدیتا خدیتا سوی وی ما یاری گا پریشان نشی اس فکر مکوا راشد خپل بچی دی وال مونگ تخپل پیغمبر دا ما شومانو دا بین تعلیم را کرده دی دا کافر دا بچی سر با مینه که محبت بکه ظلم نکم راشد ما شوم دیوانا وی خپل بچی را لرا وی بوم تا تنعیم تا مرسو دا حرم دزمکی نم بارو وستر وی چه مو اوستر نوی مونگا وی دراتا وی چه مال یو تیم را که دورکات نفل کو نوی دورکات نفل یو کلد خلق زر زر یو کلد وی بیاوی چه افسوس تا سوڑا که دا تیریگی که دی زان لجون زیادتی دا نفلو نکی زان لوقت زیادتی که دا خبر نوی نو ما بدا منز دیر اوگت کرده وی دیر اوگت با می کرده خو تاسو بوای چی دیده مرگ یریگی نو زان لگ منز اوگ دی وقت تیره او بیا یو خیره و توقلا اللهم احسن احسهم عددا او وقتلهم بددا ولا تبق منهم احدا خدایا دا قوم طول حلاک که خدایا تی کم که کمول دا چی پکی مده که او خدایا زی پا دی مردار که خیره و توقلی نو بیو چت کا نو دا مرگ نمخ کی دو رکات نفل نو علماء لیکی امام بخاری لیکلی وی دا یو طریقہ اس جوڑا دا چه سوکم سوک وجنی دل پکا یا پانسے سزا پیو خیجی نو که وقت و سرینی دو رکات نفل دی مخ کیو دی زمین که دیتی یو بلا واقع بوئی دا حضور پاک یو صحابی دی حضرت زید ابن حارسا مشہور صحابی دی زید ابن حارسا طائف تتلی دا طائف نه چې واپس را روانو نو په خوا خو سورلی چا سره نه اوس بوټر خارک په کرې نیسي نو د یو قچر یو سړی هغه سره قچر و نو ده ورته هغه ورته ویل که چېرته ځې وي مکې ته وی زه به دې بوزم کرې راکه که نه وی ډېره ښه زید او دا د حضور پاک په ژوند کې دا خبره ده نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ورته وی ډېره ښه ده دومره قریب به درکړم ما ځان سره په دې څاروي بوزم راسور یې کړ چې راسور یې کړ راته نو یو خطرناک زنگلو او شاہ علاقے وی الترا و رسید حضید ابن حارثہ وی چی او ما پک پر دا لارے دی پدی سفر کیو لی دی دیر شاڑی و دیو دا گرون و میانس کی خطرناک لاری وی چی سنگا
رالم او دی شړ علاقې ته رو رسیدم نو دی په دې د انسان کوپړې وندامونه پراته دي. بس وی ډېر زیات ویرېدم او دې سړي ټوپ کړې د هغه تچر نه او یو غټه چاړه یې راوویسته. وی ما ورته وی چې په ما څه کې خو چې څه مال راسری نو هغه مال به دله درکړم او ما پرېږده. وی نه بیا خو زما د پته ولګي خلکو ته چې لاړ شي خو زما ځای به خی اول به تا وجنم وروسته به دنه مال اخلم. وی ما چې ښه ده یو دوه رکاتو نفلو مقرا کړه. وی هغه غل وخندل په خلط خلط وی چې دا څومره دلته مړه پراته دي دا ټول لمونځونه کړي دي خو لمونځ رانه څوک نه دي بچ کړی. زه کنه دا ستا م یو ارمان دی زه وکه دا مونځ دی. وی په مونځ څه پوهېدم یاره ده راباندې چې مانځه کې گزار کوي که څه چل کوي چې مونځ مې خلاص کړم. وی یا ارحم الراحمین وی چې بیا ما وی یا ارحم الراحمین وی یو غیبي اواز راغی او وی دې سړي ته وی چې موا وی دې سړي داسې یو خوا بل خوا کتل چې دا اواز د چا دی. وی ما بیا وی یا ارحم الراحمین وی بیا یو غیبي اواز راغی او دې سړي ته وی چې موا ګورې. وی ما چې زما مدد له خو جوړ څوک راغی او وی دې سړي چې دا اواز به شو یو خوا بل خوا به دې غل کتل. وی بیا ما وی یا ارحم الراحمین وی چې دریم ځل مې وی وی سړی راغی یو سړی مې ولید او سړی سره نیزه ده او د نیزې په خوله کې اور بلیږي. وی چې دې سړی ولیده نو دی ورته ور مخامخ شو. وی بس هغه په هغه نیزه وو وی داسې په نیزه وو چې پل مخ یې وغورځېد او د اور شغلې ته وختې مردار شو. وی زه خوشحاله شوم هغه سړی چې د غیبو نه راښکاره شو نیزې والا. وی ما ورته چې ته څوک یې خدای ته سره خو کا زه خو د لوی غمه بچ کړم. وی ما ته یې وی چې زه د الله فرشته یم تا چې مونځ وکړه او تا اواز وکړه یا ارحم الراحمین نو زه په اووم اسمان کې وم. د هغه ځای نه مې ول اواز ورکړ چې موا چې دوباره دې ارحم یا ارحم الراحمین اوې نو زه په لومبی اسمان کې وم. نو بیا مې ول اواز ورکړه چې ګورې مکوه. نو چې په درې باره دې یا ارحم الراحمین اوې نو د قستا خواله رسېدلم سړی به دلمړ کړ. اوس یو حدیث ته تابع نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی وی چې چا درې ځله وی یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین وی هغه فرشته دې سړي له اواز ورکوي چې بنده الله دته متوجه دې ستې غواړي غواړه الله دته متوجه دې شابه ستې غواړي نو څوک غواړي. بعض علما دا په اسماء صفتی او اعظمیو کې مشماري اسم اعظم نه مشماري خیال امرائی. نو دا مز دیر لوی برکت تی خوچی خوشو خودو سرائی او اللہ تا چی آواز دی او که نو بروردگار پا دی خپل بنده دیر خپا کی گی خوچی دلانا دی و تا آواز گواری او که یہ دلان آواز دی. نو خیر دی غریب خدا خیره و تا او کلو چه تی که بی تلا او چی بی تلا نو شروع پی پنیزو و پا غشو کلا نو دیو شیر ہوئی ولستو ابالی حین اقتل مسلمان على اي شق كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو الممزعي. بخاري شريف كده شعر شتا په جلد ثاني کې اے وي کې دا خدای لار کې مرم دا الله درزا ده پاره وي اس پروا مې نشتا او وي کو خدای وغوالي نو زما په دې ټوټي ټوټي اندامونو کې به خدای برکت او خیر واچي چې مسلمان مرم اس پروا مې نشته. لست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله په هر طرف چې پریوتم پروا مې نشته. پړ مخه په شوق په ډډه خو چې د الله د پاره مرم نو پروا مې نشته. ولې صحابه ته پته و شهادت په خدای راکي د شهید کو ډېره لویه مرتبه ده. وذلك في ذات او دما دا مر خدا الله دا پاره دي نا الله دا رضا دا پاره دي چې خدای غواړي زما ټوټي ټوټي نامونو کې خدای برکت واچي. سیبا گزارونه په کو شهید شو غري خدا اوم یو ټکی وې دې چې کله مل کې دا نو دم یو आवाज وک الله وی سوکشتنا چې زما خبر
زما سلام رسول الله تورسي صلى الله عليه وسلم. ليس احد يوكستشتا يبلغ مني السلام لرسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فبلغه مني السلام. علما عيني لكلي بشر حد بخاري كي خداي زما سلام رسول الله مبارك تورسي. نو حضور پاک دقه سے بیا پا محراب کے ناس تو او فورا نستر گنوخ کیو بے دے وعلیک السلام یا حبیب. حبیب پتا ادا اللہ یا حبیب پتا ادا اللہ سلام. او صحابہ ہوتے جو حبیب شہید شو دے غریب خو شہید شو. نو نبی علیہ السلام یو دو صحابہ کرام لے گل یو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ یو حضرت مقداد وی لال شے او حبیب بے بڑا تڑلی وجود را لراؤڑے خوبیب بے برد تللی وجود ایلال روڑے دم لوی قربانی دا چی پا دو کسار اگی غریبانان پاسونو باندی را لیل چی را لیل دا دست سلوی خروز شوی وی چی دی برا بانداو گورا سلوی خروز چی نورونو تای مارغان رازی اگی با دی دا پریخوز چی دا مارغان ایگ وخیو تخت تای نور پی لگی سخابشی بوین با کئی مارغان بی خوخیو تخت تای سلویخ تروازی برا پنور تلالی شوی دی وجودی و مغسی ترو تازه دی او سلویخ گیر چاپیرتی سوکی داران دی چی سوکی اونا تختی. حضرت زبیر و حضرت مقداد وی چی منگرالو امو کتل وی سوکی داران دی وی ماغتا مرگیری تاوی رازکم وجدی منگ دی ملشو خو شیدان بشو کنا خو حضور پاک وی راویس پڑی داغا خبر منو وی نیخ پی ورلو شپداو سو وی وجود ملروس پڑھ دو تر و تازہ تر او دا مکی گرمی سمرا سخت ہے وجود ملروس پڑھ دو او زیم والا مخ کے پیو اس برابر کرو فاغی مولا وجود غلاش کے خو دو او ای بس رو تختی دورالو اگوی وی اڑو غاتا نیر نیخ قتل منگی اونلی دو وی چی وجود مولا رولا وی چی سار نورو لگید چی وی قتل الک سلی نشتا الک سشو دا اسونو خپی موجود الک تاسو خوبو نکن سلی دا نگونی اولا سلویخ تو کسانو نسنگ سلی اولا وی را پسیشو نوی دا مونگ از خود درونو دا کلاش پی پروتو منده نشو والی وی دوی را پسی را رسیدل وی چی را پس حافظ ابن حجر پا بدایه و نهایه کی لکلی دی او حافظ ابن حجر پا فتح الباری پا شرح دا بخاری کم لکلی دی دا حوالا در کن دا کڑی را حدیر خلق دا اولیاء و کرامت نمانی دا حوالا میزه کدل در کن وی چی سنگ دوی را نزدیشو وی ما وی مونگ وی چی دا خوست مونگ هم گیری گو وی را دلاشم واقشتا پز مکم که خوتی بز خودی دی اسرا شا و مونگ خود نزو چی دا نس بچ گو چی لاش سنگ پز مکا که خود زما کوش لی دا و لاش پکی وردن نشو بلیع الارد و تا وی بلیع الارد راغی نبی علیہ السلام تیر بس وی دغم مقصد زما کی قبول که خبر نشتا دی ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات لا الله لار کے جی شہیدان شی مڑے وتا مو آیا عرفی مل مل خو دے عرف کی خو مر دے جان جنازہ با پے کے کفن با ور کے دعا با وتا کے خو دا مطلب کہ دا عند بل هم بل عند هو سنگرے بل هم احیاء جمدید عند ربهم يرزقون جند و مرد چا پلاس کرے اللہ مرگی پی راوست مرگ نپسی ولی بیا جون ورکا او اللہ روزی ورکا تاسو خپل اندازو لگوی دینا چی سلوی خرود یوزای که دیو سلوی باندهی نورون دی پی لگی دا پاسا دیو سخاکی گی نا او بیا زمکی شلی گی و پکی وردن نکی گی او ابل صحابی تا گورا خدای دا سر پازت که بخاری کی دیده بخاری حدیث تے چی اللہ تعالیٰ تور مچے راوستے دا ڈمبر مچے او دا پاس پہ گردے دلے او دا غوینا خودے اساتا ولی دعائے اکڑلا دا دا غیو بزرگی ویو کرامت شو او دا بیا اوبرا لباران او لا شونے ولا غیب کلا دا مارونو یو خودے دا شہید مقام معلوم شو چی دا شہدہ و دا خودے پنی سم مقام دے یو حدیث پاک کی رازی دا شہدہ و متعلق رازی ارواحهم فی جوف تویرن خدرن شہدہ و روحونا با دا یو شنے الوتک پکی پراتی یو شن کرسے بای او یو شنے الوتک بای او لکا جس شو مثلا بل شے شو دا سی جزونا خو نشتا پا جنت کے خو دا الوتو یو شے شو ایکی بیدا روح پروتی لها قنادیلو معلقتن تحت العرش دا لا دا عرش لاندے بداغی جالی بای داغی زینہ بای آلتا بدا روحونا پراتی
تسرح من الجنة حيث شاءت چه کم زی خوخینو پا جنت کی بچا کرے لگے دا شہید دا مقام دی دا خدای پنیس ولی دا اللہ پلار کے دا خدای دا دین دا پارا یو صلی زان قربان کی او دا حضور پاک دا محبت دا پار یو صلی زان قربان کی دا حضور پاک او بیا دا نبی علیہ السلام پا حکم زان قربان کی خود دا دین خود دا قربانو برکت دی جی موتا تا رسید لے دیکن که صحابو دا شهادتو ننوی شوی او دا جهادو ننوی کرد او دا قربانه ننوی کرد دا دین ممونگ تا سنگ را رسید او پاسانه نر را رسید نو دا صحابو قربانی دا دین دا پارا محنت او دا صحابو لوی شان او بهادری او دا خدای دا صحابو سرمین و محبت او دا مرگ نپس دا غید لاشون افاظت دا دین دا حقانیت نخرا دا حضور پاک دا دین دا حقانیت نخرا دا حضور پاک دا حقانیت نخدا او دا اسلام دا سچائی نخدا او دا بلندی نخدا او دا غی قربانی ری نو دا سو خبری مستاسو خدمت کی عرض کردی پا دا بنیاد دا حضور پاک سناسر سیرت دا غی حالات دا غی دا صحابو او دا شهادت متعلق یا سو خبری مستاسو